Hello guys, welcome back to my YouTube channel OL with Hakyar. I hope everyone is doing great. In this video again we are going to learn a topic. This topic about English language. سلامونه قدرمنو بیا هم خراغلاس OL with Hakyar آنلاین ښوونیز مرکز ته. امید لرم صحتمند او خوشاله اوسئ. درنو زده کوونکو نن په دې درس کې زموږ ستاسو ټاپک دی هغه هم د انګلیسي ژبې په باره کې راځو دغه زده کوو. English is an international language. انګلیسي ژبه یوه نړیواله ژبه ده. English is an international language. انګلیسي یوه نړیواله ژبه ده. International نړیواله language ژبه ده. And it is spoken all over the world. چې دا په دې خبرې کېږي یا دا ویل کېږي په ټوله نړۍ کې. More than 370 million people speak English as the first language. زیات له 370 میلیونه خلکو څخه چې هغه په انګلیسي خبرې کوي په شان د لومړۍ ژبې. یعنې 370 میلیون څخه زیات خلک په نړۍ کې په انګلیسي داسې خبرې کوي لکه دوی لومړۍ ژبه چې وي. In more than 13 countries of the world. زیات له 14 هېوادونو څخه په نړۍ کې. If we know English, we can solve our problems in all around the world. وایي که چیرته if معنی وایي که چیرته موږ وپوهېږو یا انګلیسي مو زده وي we can solve our problems موږ کولی شو چې حل کړو هغه خپل ستونزې او مشکلات in all around the world په ټولو اطرافو د نړۍ کې. And if you want to که چیرته موږ وغواړو learn it well دغه زده کړو دا ژبه په ښه طریقې سره we have to practice and study very well. نو موږ باید څه وکړو ښه تمرین وکړو همدارنګه مطالعه وکړو تر څو ښه مو زده شي په ښې طریقې سره. هغه ځینې لغتونه چې پکې دي an international language یا an international دا دواړه صحیح دي. ان په برټش کې ویل کې ان انټرنیشنل او په امریکن کې ان انټرنیشنل لنګویج. انټرنیشنل نړیوالې ته ویل کېږي نړیوال لنګویج ژبه. سپوکن ویل کېږي یا خبرې پرې کېږي all over the world په ټولو اطرافو د نړۍ کې. دین اصل کې نسبت ته هم ویل شي په له تر کې هم مثال تر 370 میلیونه خلک سپیک خبرې کوي انګلیش په انګلیسي باندې as the first language په شان د لومړۍ ژبې. first language لومړۍ ژبه لومړۍ لنګویج ژبه لکه څنګه لومړۍ ژبه مثال موږ افغانستان کې پښتو لومړۍ ژبه ده که نه دغسې دوی هم لومړۍ ژبې په شکل پرې خبرې کوي. مورې زیات د 13 countries زیات له 14 هېوادونو څخه. countries جمع ده د country هېوادونه. ورډ نړۍ ته ویل کېږي. if معنا که if we want to if we know که چېرته موږ پوهېږو نو معنا پوهېدل انګلیش په انګلیسي باندې we can موږ کولی شو solve حل کړو حل و فصل کړو our problems هغه ستونزې او مشکلات in all around the world په ټولو اطرافو د نړۍ کې. and او if که چېرته we want to learn it well که چېرته موږ وغواړو learn زده کړو it well دا ژبه ډېر په ښه شان سره we have to practice موږ باید practice تمرین وکړو and study او مطالعه وکړو very well معنا په ښه شان په ښه طریقې سره. قدرمنو زده کوونکو زموږ ستاسو د درس دریمه برخه چې ټاپک و دغه هم له تاسو سره شریک شو. امید لرم چې زده یې کړئ. که درس کې کومه غوښتنه وي زه انشاءالله خدمت کې بخیر. قدرمنو زده کوونکو دغه ویډیو در سره د ثواب په خاطر لایک کړئ تر څو نورو زده کوونکو دوستانو ته ریکمند شي او هغوی هم له دغه درس څخه استفاده وکړي. دوستانو که چېرته تاسو په دې چینل کې نوي یاست او لومړی ځل زما دغه درس تعقیبوئ دغه چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ او دغه د بیل غږه کلیک کړئ تر څو راتلونکي ټول درسونه تاسو ته په وخت ورسیږي. همدارنګه دوستانو که چېرته سوال لرئ غوښتنه لرئ پوښتنه انتقاد نظر لرئ په کمنټ کې حتما ذکر کړئ. زه ستاسو په خدمت کې به انشاءالله ستاسو پوښتنې غوښتنې سوال ته به ځواب پیدا کوم او همدارنګه ستاسو ټول نظرونه او همدارنګه ستاسو ټولې غوښتنې اخلم او راتلونکي کې هغې څخه استفاده کوم تر څو ښکلي او ګټور درسونه تاسو سره شریک کړم. زه احمدالله حقیار تر هغه چې راتلونکي درس کې تاسو ته حاضرېږم. تر بل درس تاسو ټول په لویه بخښونکي خدای سپارم. السلام علیکم.